او چې کوم هلته کې وابسته خلک وي یا تارکیني وطني نو هغوی یې سوله هم په کار نه وي. خو چې کله به داسې موقع باندې یادېږي نو یقینا چې د هغوی خدمات وي، یقینا چې هغوی هغه د خپلو هغه میشتګونو ده هغوی له یې مینه ورکوي. دا د هغه مینې څرګندونه ده چې اجاز خټک صاحب دي، اجاز تلوال صاحب دي، فضل مومن صاحب دي، چې کله دې پروګرام خبره کړې نو دی غوښتل چې په دې کې د مشر مېلمه منظور الحق منظور صاحب دي، زه هم د دوی په هغه مینه باندې ورته بلنه ورکوم چې راشي او خپل خیالات مو سره شریک کړي. محترم منظور الحق منظور صاحب. د اماراتو پښتو ادبي ټولنې وګړو، ادبي مشرانو، پوهانو، لیکوالو په سټیج باندې ناست ډېر محترم ممبر شفق صاحب، شمس بنيري صاحب، اجاز خټک صاحب راځي اوس لږ وخت بعد او الیاس تلوال صاحب، مېرمنو خویندو او حاضرینو، ډېر زما لپاره د عزت مقام دی چې ستاسو دومره ادبي ذوق والا ادبي خلکو پوهانو مخې ته ولاړ یم او تاسو ته په داسې موقع باندې خبره کوم چې د اماراتو د ادبي ټولنې د 38 کاله د پوره کېدو په موقع باندې 38 کلنه غونډه ده. نو زه خپله په سعودي عرب کې پاتې شویم، نو ما دا کتلي دي چې تاسو ټولو ته پته ده چې کوم ملکونه چې سعودي عرب دی، امارات دی، په امارات او سعودي عرب کې زمونږ ډېر زیات خلک هغه کوي. که په ټول دنیا کې څه 15 یا 4 یا لکه خلک دي نو په هغې کې نیم په نیمه په دې خلیجي ملکونو کې دي او په دغه کې بیا د نیمې نه زیات چې دی په سعودي عرب کې دي او په اماراتو کې دي. او بله خبره دا ده چې په دې ګلف ملکونو کې یا په خلیج کې چې کوم زیاتتر خلک دي نو هغه د دې سیمې خلک پښتانه دي. او درېیمه خبره دا ده چې پاکستانیان خو د روزګار په تلاش کې ډېرو ملکونو ته تللي دي، ډېر ښه وطنونو ته تللي دي، ډېر ښې نوکرۍ ورته میلاو شوي دي او ډېر ښه پوزیشنونو کې دي. که نن تاسو وګورئ نو که تاسو د انګلینډ مثال واخلئ، په لندن کې چې کوم میر دی نو هغه د پاکستان اوریجن پاکستانی دی، د هغه پلار هغلته یو بس ډرایور و. هلته چې کوم د هغې هوم سیکرټري دی ساجد، هغه چې دی نو د هغه پلار هم دغسې تللی و هغه ته کار روزګار دپاره. هلته د هاوس اف لارډ ممبران دي، هلته په یو وخت کې د لیبر پارټۍ چیرپرسن چې وه سنده وارسي نو هغه د پاکستان اوریجن و. هغلته منسټران دي لکه شاهد ملک د لیبر پارټۍ و. دا ټول خلک تر دې حده پورې چې هلته د هغوی په هاوس اف لارډ کې یو څه ممبران وي چې هغوی ته سپریچول لارډ وي. هغه د هغوی د عیسایي طبقې، فرقې، مذهبي، روحاني ممبران دي. هغوی د هغه روحاني چرچ ریپرزنټیشن کوي. په هغې کې یو پاکستاني اوریجن والا پاکستانی و چې د هغه نوم و مایکل نظیر علي. په سعودي عرب کې چې په امریکا کې داسې ډېر زیات پروفیشنل خلک او ډېر کامیابه خلک چې دي نو هغه د پاکستان د دې خاورې نه تللي دي. په اسټرالیا کې چې کوم د ریلوې نظام دی نو هغې ته ګان ریل وایي.
ګان ریل ځکه ورته وایي چې په یو زمانه کې هغوی ته دا د ریلوې پټلۍ لګول ډېر ګران کار ښکارېدو. نو هغوی څوک کاتلو د دې علاقو یا د مونږ د دې علاقې او یا د دې سرحد نه اخوا یو پښتون او هغه ورته ووایي چې زه به دا کار وکړم او هغه د دې ځای نه اوښان بوتلو او هغه اوښانو باندې هغه ډېر کامیابۍ سره هغه ټرین سیسټم جوړ کړو. اسټرالیا کې چې کوم دی د هغه په نوم باندې هغه ټرین سیسټم اوس هم چې دی نو ګان ټرین دی. نو دا د نورو ملکونو خبره ما کوله خو راځم د خلیج ملکونو ته چې د خلیج په ملکونو کې چې کوم خلک کار کوي او زیاتره د دې سیمې خلک دي نو هلته ډېر سخت کار دی. هلته چې دی نو دا درجه حرارت چې دی نو دا د 50 ډګري سنټیګریډه پورې رسي. ډېر زیاته ګرمي وي هلته کې. ډېر کم خلک هلته کار کولی شي په دونه سخت حالاتو کې او په دونه سخت حالاتو کې زموږ دا خلک هلته کار کوي. او زما خیال دی چې هلته یو پول داسې نشته، یو بازار داسې نشته، یو بلډینګ داسې نشته چې په هغې کې د دې خلکو محنت او د دې خولنې شامله. نو دا خلک چې کوم هغلته لاړ شي او دوی د دې خپل وطن نه مسافر شي نو دا خپل وطن خو ورته به خامخا یادېږي. خو په دې کې یو مدیداره خبره دا ده چې ډېرو خلکو هلته خپلې ځوانۍ تېرې کړي، هلته خپل عمرونه یې تېر کړه. د دې ځای نه چې ځینو ځوان وي او د هغه ځای نه چې راځي نو بوډا وي، دا دومره وخت هغلته تېر کړي په دغه شګو کې، په دغه ګرمۍ کې، په دغه خلکو کې چې هغې کې د کفیل سیسټم دی چې څه خلک پکې ډېر زیات انسانیت والا خلک وي، څه پکې ډېر ښه خلک وي او د خپلو څوک سره کار کوي دی ډېر زیات خیال ساتي او څه پکې ډېر زیات سخت خلک وي. او په دې دومره سختو حالاتو کې چې دا کوم خلک کار کوي نو زه به ووایم چې دا پښتانه دي. دې کې 80% خدمون صاحب 80% پکې پښتانه. د دې خلکو دغه کنټریبیوشن خو په خپل ځای خو دا خبره ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې دوی په دغه ځایونو کې دا د خپل د پښتو سره ژبې سره شوق چې دی، مینه چې ده، دا هم ژوندی ساتلې ده. او هلته موږ ته موقع میلاو شوه چې د سعودي عرب کې د دغه خلکو د مشاعرو کې د دوی په دې پروګرامونو کې شامل شوم او یا مې هسې واورېده نو ډېر د معیاري شاعري لیکي. او یو بله خبره چې ما دغلته وکاته زیاتره په دغه خلکو کې د دیر خلک دي، زیاتره د دیر خلک دي، د دغه علاقو خلک پکې زیات دي. بل یو خبره چې ما وکاته زمونږ په شاعرۍ کې عمومي طور باندې یو رواج دی او تاسو ټول شاعران یې زه بخښنه غواړم که داسې خبرې چې ما غلطه کړي نو بیا به مې ټیک راته ووایي. په هغې کې چې کوم دی نو د ګل او د بلبل او د ګل او د بلبل او د هجر او د فراق او د مجنون او د رباب کیسې دي. خو نن چې کومه شاعري ما کتلې ده هغه چې دغه خلک کوم دا شاعري لیکي نو هغه شاعري یوازې نه ده، هغه یو ډېر لوی خدمت کوي. هغه دا حالات چې په دې ملک تیر شو یا په دې ملک تیریږي، زما خیال دی چې د پښتنو په وطن په 6,000 کالو کې داسې حالات راغلي چې کور ته یې داسې جنګ راغلی و چې پته یې نه پوهېږي چې دا چې دوست څوک دی او دشمن څوک دی. په داسې حالاتو کې چې کومو خلکو دا حالات ریکارډ کوي، دا حالات محفوظ کوي چې سبا به مونږ نه یو، نو دا دغه خلک دي چې په دغه شګو کې دي او په دغه دشتونو کې دي. د دغه سعودي عرب ته تلو نه وړاندې زما دا خیال و چې پښتانه نه لیکل کوي او نه لوستل کوي او نه خپل تاریخ لیکي او نه خپل تاریخ وایي. خو په دې باندې زما ډېره تسلي وشوه چې دغه شاعري چې کومه ده هغه شاعري هغه تاریخ لیکي او هغه تاریخ محفوظ کوي. او زما په خیال چې دا یو ډېر لوی خدمت دی د راتلونکي نسل لپاره. هسې که تاسو وګورئ زما علم زما مطالعه ډېره کمه ده، خو که د افغانستان حالات وګورئ، د افغانستان واقعات وګورئ نو څومره 40 کاله وشو په دې موږ هغه مرستې لیکلي دي څومره چې د دې حق دی، دا څومره کشاله چې تېره شوه، څومره تکلیف چې زموږ په دې پښتنو باندې تېر شو، څومره تکلیف چې په
سرحد نه اخوا او دې خوا په خلکو باندې تېر شو، د دې حق خو موږ نه دی ادا کړی. زما په نظر کې صرف یو کتاب راغلی دی، نور به وي، خو ده هسې ستاسو دا پاملرنه دې طرف ته راګرځوم. هغه امیر عثمان صاحب زموږ یو سفیر و، هغه یو کتاب لیکلی دی د ډیوې لاندې تور تم. د ډیوې لاندې تور تم هغه افسانې لیکلي دي، ډېر ښکلې افسانې لیکلي دي، مختصر او په دغه حالاتو باندې، دا د جنګ په حالاتو باندې لیکلي دي. نو خبره مې دا کوله چې زموږ په پښتو کې د اوږد لیک رواج نشته، ناول خو موږ وایو نه. سره د دې چې په دنیا کې که تاسو وګورئ، نن په انګلیش لټریچر کې تاسو وګورئ، نو د ټولو نه مشهور، د ټولو نه پاپولر، د ټولو نه افیکټیو مین چې کوم دی نو هغه ناول دی. او که تاسو وګورئ نو د ټولو نه زیات عمر یا زیات ژوندی چې دی نو دا هم ناول دی. په هغه ژبه کې خبره کوم، په هغه ژبه کې خبره کوم. زموږ په ژبه کې شاعري ده، او شاعري شکر دی چې په دې شاعرۍ باندې قطعاً او پابندي نشته. نو خو په پښتنو باندې د هر قسم له پابندي ده، پابندۍ دې خپل ځان باندې دربولي دي. څونه فاین آرټ چې دي نو هغه په ده باندې حرام دي. نو دی به شاعري نه کوي، نور به څه کوي؟ په پښتو کې هر دویم سړی شاعر دی. صحیح. نو دا خلک چې د شاعرۍ باندې ورته پابندي نه لګولې او په دې شاعرۍ کې لږ ډېر څه وایي راوایي، کني بیا به چې کوم دی نو دا شاعرۍ کې به مونږ دا خپل تاریخ او خپلې خبرې او خپل ریکارډ به مونږ نه شو محفوظ کولی. او په دې سلسله کې چې دا کوم هلې ځلې دې پښتو ادبي ټولنې کوي، نو زما په خیال واقعي چې دا ډېر ګران کار دی چې په هغه ملکونو کې سهار نه ماښامه پورې خلک کار هم کوي، مزدوري هم کوي، بیا د ادب دپاره وخت وباسي، او بیا دا ده چې ورسره وسایل هم نه وي، د پیسو نش نیمګړی هم ورسره وي، او بیا هم هغوی دا تحریک ژوندی ساتلی دی، دا لیک لوست کوي. نو زما په خیال چې ډېره لویه خبره ده. یو دوه درې خبرې چې دي نو هغه د پښتنو یو کمپلیکس شخصیت دی. د پښتنو چې کوم دی نو دوی د دوی په شخصیت کې یو ډېر کمپلیکس څیزونه دي. دا موبایل ما بند کړو، خو دا داسې وخت کې دغه شو. د پښتنو په شخصیت کې دا دي، د پښتنو په طبیعت کې دا دي چې خپل تاریخ سره ډېره بې کچه مینه کوي، فخر هم پرې کوي، خو نه یې لیکي، نه یې وایي او نه پرې ځان کوي. بس وایي مونږ داسې چل کړی. او که تاسو وګورئ نو دا ما دې موقع په نسبت د تاسو ته خبره درته کوم چې نن ډېر لوی پوهان دلته راغلي دي. هغه یو فوډ فار ټاک چې زما ذهن کې یو سوال دی، هغه سوال ورکوم چې د پښتنو یو سټیج راغلی دی چې تاریخ دنه انټینشنلی یا ان انټینشنلی دنه خپل تاریخ ورک یا د خپل تاریخ اون کوي. زه ډېرو خلکو نه تپوس کوم چې دا مونږ پښتانه چې مسلمانان شو دې نه وړاندې شو، نو ډېر په یره وایي چې یاره دې نه وړاندې په کوم ځای کې بودان شو، یا به هندوان یا به زرتوش، یعنې کوم قوم چې په خپل تاریخ فخر خو پرېږدئ چې اکسپټ کوو یا نه. مونږ نن چې خبره کوو نو مونږ خو د 400-500 کالو یا 1200 کالو تاریخ خو زمونږ ډېر لوی خلک ډېر اتلان پکې شته، خو تاسو په دې سوچ کړی دی چې که د دې نه مونږ شاته لاړ شو نو زمونږ څوک په تاریخ کې مونږ پښتانه څوک دي چې چا لوی کار کړی دی، ډېر لوی خلک دي، ډېر لوی کنټریبیوشن دی، د هیومن سیویلایزیشن د ډیولپمنټ لپاره چې ډېر لوی کار کړی دی. نو دغه ته بلکل تیار ده. یو داسې مشر یا یو داسې بوډا چې د هغه حافظه ختمه شوي، خپلې خبرې تېرې شوي، مونږ په هغه کیفیت کې وو. که تاسو وګورئ نو زه صرف دوه حوالې دوه خبرې کوم په دې کې. یو چې دی نو د زیرو د صفر ایجاد باندې عرب او هندوستان چې دی د ډېر وخته دا دعوه کوي چې دا صفر چې دی دا ایجاد کړي دنیا کې یو ډېر لوی انقلاب راوستو. دا د میتھمیټکس په علم کې یو ډېر لوی ډسکوري وه، د صفر ایجاد، د صفر معلومات. لیټسټ ریسرچ دا دی چې دا په بشخالي کې
څه څیزونه راوتي دي چې هغې لیکل شوي وو او هغه لیکل ته بشخاني منسکرپټ وایي، په هغه کې چې کوم دی دا صفر و. دا صفر په دې علاقه کې ایجاد شوی دی، خو موږ یې نه ونکوو، موږ یې کولی نه شو، موږ خو خپل تاریخ یې کړی دی که نه، موږ خو ورته بد رد وایو. بل دا دی چې موږ په دې ثوابه کې د سنسکرت یو ډېر لوی عالم د خپل دور او د دې ژبې یو داسې عالم چې هغه د دې ژبې په عالمانو کې په یو څو کسانو کې راځي، د هغه نوم پنیني دی. پنیني موږ چا ته هم پته نشته، موږ خو ډېر ښه سلوک خلکو سره ساتو، ډېر ښه ښېګړه د خلکو سره کوو، موږ د هر چا روادار، پښتون ډېر زیات روادار دی، پښتون د هر چا خیال ساتي، د هر چا خبره اوري، ډېر کلو ذهن والا دی. په دې مونږ کې سیکهان اوسېږي، هندوان اوسېږي، مونږ چې کوم دی نو هغوی سره سلوک زمونږ بالکل ټیک دی، لکه د یو دوه درې کسانو خبره به نه کوو. خو دا دی چې کله خبره راشي د پښتو نو مونږ بیا وایو چې نه دا پښتون دی او دا پښتون نه دی. لکه ماحول سوسایټي دې کې خو ټولو خلکو کنټریبیوشن وي، چې د هغه کنټریبیوشن د هر مذهب او د هر فکر او د هر طبقې والی په کار دی چې د هغه خلکو کنټریبیوشن که څوک مونږ سره زمونږ په دې ژوند کې شامل دی، زمونږ غونته پښتو کوي، زمونږ غونته پښتو وایي، زمونږ غونته د دې پښتو په دې ماحول کې دی، نو په کار دی چې هغه عزت او احترام خو ورته ورکړو. او دغسې د پښتون په دې طبیعت کې چې کوم کمپلیکس چې دی چې کوم کنفیوز دی، هغه دا ده چې دی ډېر ښه دی، د هر چا ډېر خیال ساتي، خو په خپله سوسایټۍ کې په طبقاتو باندې یقین ساتي چې دا جولا دی، دا نهي دی، دا نداب دی، دا پښتون دی. صرف چې ځمکه کوي نو هغه د ده په خیال کې صحیح پښتون دی، بلو بلډډ پښتون هغه دی چې ځمکه کوي. که چیلی ساتي، که ګډې ساتي، که تجارت کوي، هغه د ده په خیال کې صحیح پښتون نه دی. دا یو عجیبه کمپلیکس ته د په ذهن کې دی، د پیسې سره مینه بې انتها، خو تجارت نه کوي. دا خو اوس چې دی نو هندوان لاړه، نو اوس چې تجارت زموږ مجبور شو چې تجارت وکړو، خو پیسې ډېره خوښه ده، خو تجارت نه کوي، صرف غنم به کرم، جوار به کرم، ځمکه به کرم، دا کار به کوم، نور به چې دی نو نور بس نه کوم. او د خپل تاریخ په باره کې چې دی هغه خبره چې زه ترې راوړاندې شوم، هغه یو خو دا ده چې د خپلو مشرانو باره کې ورته هم پته نشته، په دې باندې هم چا کار نه دی کړی، چې که چا نه تپوس وکړي چې یاره دا میرویس نیکه څوک و، نو وایي به چې یاره خبر نه وي. په خپلو مشرانو په خپلو علاقو باندې شیخ ملي ته تپوس وکړو، وایي به چې خبر نه وي. ښه، بل د ده په دغه یو بل کمپلیکس دا دی، یو کمپلیکس خو غني خان خپل کتاب کې د پټان کې ورکړی دی چې د چې کوم تشدد دی، دا تشدد د شاید چې دی ډېر وخت پرامن پاتې شوی دی ایز ا بودیسټ، نو کېدای شي چې دا تشدد د کې د دغه وجې نه راغلی چې اوس زیات متشدد. تاسو به تنګ شوي ډېر وخت وشو، خو دا ده چې دا خبرې تاسو سره شریک کوم، او که تاسو تنګ شوي نو بیا به دلته بندې کړو. دا خبرې کې چې ته نشي کېدی، دا خبرې کې چې ته نشي کېدی، او بیا هم کېدای شي. دا ده چې بالکل دا خبرې چې دی نو زه یې راغونډوم. د ده په طبیعت کې چې کوم دا خبره ځکه ستاسو مخکې کومه چې که غلطه وي نو تاسو راته ووایئ چې بیا غلطه ده. هر ځای کې د جنګ او د دې لپاره مشهور دی چې د جنګ کوي، ټوپک راځي، بله مولي د جنګ نه واپس کېږي. خو د ده په طبیعت کې چې کوم دی نو د ده په طبیعت کې زما په خیال داسې نه ده، دی د هغه خپل طبیعت پټوي، د ده طبیعت کې جنګ نشته، د طبیعت کې امن دی. دوه متلونه موږ وایو، یو دا وایو چې خدای د خپل ګډ کوزي مرګ راکړي، بل وایو چې خدایه مه مې شاپسې کړي، مه څوک راپسې کړي. کوم چې دا متلونه وایي هغه د جنګ شوقي نه وي، جنګ د هغه مجبوري وي. نو زما د خبرې دا مطلب دی چې د ده په ذهن کې دا دونه کمپلیکس او دا څیزونه راغلي دي، دا یو ډېر لوی تاریخي دا دی. دا دلته خبره راغونډوم، خو یوه خبره کوم
او هغه ډېره ضروري ده او تاسو ټولو ته کوم چې په خپله ژبه ډېر لوی فخر کوي خو د بلې ژبې ته ډېر پسخي نن که د ښه نښه لیکوال تاسو ما له یو دوه درې پیجه د هغه راوړئ نو په هغې کې به څه به یې لیکلي ژبه د نورو ژبو نه ټکي اخلي دا څه بده خبره نه ده د نورو ژبو ټکي راځي ټلویزیون د ټلویزیون وي اسپتال د اسپتال وي زه یم چې روغتون ورته اړ وایم خو دا چونکې او چونانکې او لهذا او البته او دا چې کوم دی نو دا د پښتو په دې مزاج کې شته چې دا موږ بار بار وایو چونکې دا ستاسو سره وایم دا د پښتو په مزاج کې شته دا موږ په کتابونو کې ولیکو نو دا نشته ښه دا خو پرېږدئ چې عام موږ خلک چې وایي چاولې انډې بهي زموږ په ژبه کې خو نور ټکي شته که نه موږ ټول یو بل ته بهي وایو که نه زه د ژبې خلاف کوم د اردو خو زه دا وایم چې هسې د ژبه پښتو وایي پښتو لیکئ پښتو کوئ خو دا دی چې دا ورسره زیاتې ورسره نه دی پکار که په هغه ژبه کې خپل ټکي وي ښایسته ټکي وي نو د هغې د طبیعت او د مزاج د خلاف که ټکي نو هغه د من حل چې ضرورت نشته نو ستاسو ډېره مهرباني دې وخت کې واقع ده چې خلک ډېر زیات ستړي شوي خو که دا فکر کوئ چې دا پروګرامونه په وخت شروع کوئ نو زما په خیال چې دا مسلې به بیا ډېرې کمې چې لکه په وخت شروع شي نو خلک به نه تنګېږي ډېره مهرباني